أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. پر ساعت اوس ادب ابلیس موان نړۍ تاسو مور پلار را بار کړی تاسو ګډوډ نه کی. آیات دلیل بدیل چھ قرآن انسان لوی مضبوط شا کلک شا دشمنو پیجرہ. یا بنی آدم یا اولاد آدم علیہ السلام گمراہ دینے کی تاثر شیطان کما اخرج لکا سنگے چراوی سمور اپلار ساسو من الجنتی دی جنتنا. آدم علیہ السلام و حوا اید جنتنا را بارکڑن ینزع امانا دی سلو دا ویستی ابلیس انہما دے دی دوارو نلی باسو ما جامل دی دوارو آقبت دا شو شوی خودل دوی لڑا سو آتی مارو دی آغان دا منا یا دو رو خودل اللہ دل خودل کلو اس وجہ بیانی انہو یقنن دا ابلیس رئی یراکم تاسو گوری داو دا قبیلہ من ایسو بدا سی طریقہ لا ترونہم چی تاسو ینگو رئی بشکل اصلی دش دشمن خو گورا قوی بیداری دل پکار دی گڑ وڈم نگی. انہا جعلنا سر جواب دل سوال حاصل بدئی شیطانان اصل گید چا مل گری دی جواب انہا جعلنا یقن منگر زوری شیطانان اولیاء دوستان للذین آق انسانان لرال ایمنون شیمان نلری ارو ساعت کرد دی پدلیل دیو بربند بانے تو آپ کو نارینہ اوزنا رہا ہوں کچا پتی پکتنوں کڑا چیدہ والی تاسو کوئی دا تو آپ ویزمنگ پلارانوں دا شامل کڑے ومنگ لاللہ پتی بانے آمر کڑے رہے اس اللہ ویدہ دروغ ہوئی ویزا فعلوها اللہ وشکلہ وکی دا کار فائشتن یو کار دا بے حیائی بربند بانے تو آپ قالو دلیل کیوئی وجدنا علیہ آبانا منگن دکڑی پریخ پل علماء و مشران اس میں ملیانو دا کار کرے رہے او بل دا خبر مسترو کی چھو واللہ امرنا بہا اللہ مگلے پدے بانے امر کرے رہے چھو بربند بانے تواب کا ہوئی قل سراول گزار دے بربند گر جیدل دا بے حیائی دا اللہ اچھر دا بے حیائی امر نہ کئی لیکن اللہ دے غیرتی رہے قل من هو ان الله لا يأمر بالفحشاء يقيننا لا امرنا كيف في حي باندي اتقولون على الله ما لا تعلمون تري فلا من يغس شيء من الريم دروغ موري ويري قل سرا ويم جواب دي ويري شكل الله بري في حي امرنا كيف وسبحان امر كيف جا جواب قل ورتوا يا امر ربي امر كني رب سما بالقسط بالتوحيد واقيموا بدي خبر ما نيش برابر كي مخنا عند كل مسجد بخاد ارجمات كي دريم ودعوها ورامد شو يا الله تعالى مخلصين له الدين بدي شحال كي شي خالص كي الله له بلنا واواز يا الله مدد دي خبر من الله امر كي كما كي كاب منا ديس دي سن شاء الله تاسو پیدا کړی تعودون مسی برازي كيفيت كي حدیث کی رجی رسول اللہ فرمائی دے انسان نئی زاپن اکان وکی وکتا سمرشی پریویتی داوٹول اللہ اس نے یوزی کی میں بید اللہ مخیر ہوئی دری کم شکل کے بے انسان مرادی اس تقسیم دے انسان آنو دو آقسا مراد فریقن یوڑل دا آدھا چل اللہ دیت کردے دے و فریقن اوبلڑل دا حق علیہم الدولالا صاحب شوی پدی گمرائی انہم یقنن دوی نوری دی شیطانان دوستان من دون اللہ سواد اللہنا ویحسبون او گمان کی انہم محتدون چی دوی سمیلار والا دی بیدتی انسان امیشہ بدعات کی قل کردا کارکی چی من کاردنے کی گولی کنا گمرائی ابلیس دے کنا سڑے شرمائی او سرد شرکی فیلی ویتی قادی یا بنی آدم یا اولاد آدم علیہ السلام قضوغنی سیزینتکم داخل دولا اند کل مسجد پخوادار جماعت کی جماعت چرازی زام برابر کی د
دې وجنه رشید احمد صاحب لیکلی احسن الفتاوا کی چې کوم انسان همیشه د کار په جامو کې مونږ کې وردا مکرو دی ٹھیک دی کله کله کوش الله وش جمعه ترازی ځان ډوري کا عبد الله بن عمر یو غلام لرو نافع منجو کې سر تور سر ورته وی ویل کړي او بادشاہ مخ له ورته ځان برابر او کنه او د الله مخ له ځان کا برابر کا انسان باید څه پسر کی لیکن کې اوسړي سر تور سر وکي منجو منجو شو وجه دار حدیث کې راځي رسول الله فرمایي د نبی صلی الله علیه وسلم عمل دار یو لنګ کې هغه منځ کړي یو لنګ دمانه صرف لنګ نور لوسو وکلو خوراک کوي او اشرب وشکل کوي اسراب منه کوي ولا تشرب منه شرک کوي انه یقینا الله تعالی چې لا يحب المسرفين شرط من انك اذا غزيت يكون سرام حرام ورسات کرت دري حاصل داري دا کوم شي ان شاء الله سوزه پر حلال پیدا کړی ان شاء الله حرام کړی دلیل خو پیش کوي ګرانه دلیل نشنه وزا حلال دی حرام نه دی قل معنا هوا من حرم چا من کړی دی زینت الله ای ډول د الله حرم معنا لغوی کم زینت التي اغا اخرج العباد ان شاء الله رسله دی خپل بندگان لرا په طیبات او مزیدار بن رزق دی رزقنا قل ورتو یا هی للذین امنو دا به هغه چا لپاره چې ایمان راوړي په دې ژوند نیوي کې او خالص وي یوم القیامه په ورځ قیامت او اوس هر څوک لري هر څوک یې شمالي لیکن په دې دنیا کې دا به خالص مؤمنان لري بل څه دې استعمال منش ګورنه به استعمالي کذالک دقشا من بیان هو آیاتنا احکامات لقوم یعلمون قوم لشهرم لریم دوی ویلی چوٹی دا حلال دیو دا حلال دیو دا حرام حرام بکلت سر جواب قل مانا هو آیا انما حرم یقنن بنکلی رب زمال فوائش دی بی حیی شینا کم چی کار دی دا غینا و کم چی پڑ دی ما زہر منا و ما بطنا زنی حرام کړی دا دیو جن د امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ اصول فقہ لا دی تو ویل شنه د افعال شرعیه ولا هیڅونه قران او سنت هم نه راغلی نو دا زنا به زموږ عقل بد غنلی شدا ناروا ده حسد ناروا ده شراب والاثم ودقشان گناہ چې الله حق په تلف کیږي او هغه گناہ چې مخلوق حق بغیر الحق بغیر د حق نه اسم دې الله اکبر باش باقي کې معنا ده مخلوق حق دریم وان تشکو شبر خداران جوړ کې به الله دې الله سره ما هغه څو چلا نه ده نه سرکړي به دې په عبادت باندې سلطانن دلیل آیت دلیل په دې چې دا خدي ده پر مخه مخه دلیل موجود ده قران او سنت ده قرآن و سنت نے یا دلیل بیر سر دلیل لے رہا وان تقولو شونو اے اللہ فاللہ من ما آغا صلاة علم انچ علم من نشتا پروس سے آکے جواب دے سوال حاصل ادارے چا ار کر دا طول انسانان دا اللہ مخالفت کی انو عذاب ہو لی پینے رہی زی جواب وقت نے دے پورا چا وقت پورا شو عذاب لو بے گورا ولکل امت نو ده هر یو ډلې د پاره اجل نیټه شته پیسې جا اجل هم چې نیټه راشي نه بروسه کې یو ساعت ولا استخدمون نه مخکشي مخکې یو خنان ولې ویلې درې مخې فعل د پاره یا عطف دې په مجموعه اذا جا باندې یا جا کې معنی د خروبا بروس ساعت کې اوس ترغیب اتباع رسول الله یا بنی آدم یا اولاد آدم علیہ السلام اما یاتینکم کراغ تاسر رسولان منکم ساسنا کر رسولان ساسنا را لل دین خو معلومی کی رسولان اینده زمانه کی برازی او حالا کی آخری نبی
محمد صلی اللہ علیہ وسلم دی یو جواب علماء ذکر کری چھ دا بمراشی سنو سرطن نور کی آگا وقت کے دا مسئلہ اللہ وکڑا چھ کل دادم علیہ السلام بچیلا نظمہ کی لراکاتا کرا دا خبر اسنا دا مخانہ دا ابن جریر دمداری کری چھ ایدین مراد آگا پخانہ حال اللہ تعالیٰ ویدہ طول مخلوق پیدا کرنے بلے خبال ورغوی کی بیا اردنا خطاب ہو کی چھ بیان ایبا علیکم بتاسو آیات ایت نظمن ومن اتقا نسو چھ داللہ نوی ریدو واسلہ اسلہ دا عمل اکڑا فلا خوفن علیہم یربن پینی ولا ہم یحزنن نبغم کی اس جانب مقابل لیرہ دیر انسانان دیشی دین دی اسلام منی نبلی قرآن و سنت رد کی اللہ یو سزیو آوری والذین آقا انسانان کذبو بی آیاتنا چھ دروخ جنی کرنی لی دیس منگا آیاتنا وستکبرو لی کڑی وانا دیغینا اولائی کا اصحاب النار داخل دور والا دیون فیا خالدون او دیب دیور کے میشیم پاس آیات کیوری فمن اتقا تقوی پبارکی منو بیری دلتی بیوری کذبو نمخی اللہ جینا تقوی والا کم دیکنہ نسبت سر دی نور اللہ گروہ سات کی زجر بل افترا دی بویر چیدہ منگلہ پلانی حرام کر دی اللہ برادو کی دی پی دلیل حاصل داری چوچا سر دلیل موجود نیو شے حرام کی در غر ظالم دی فمن ازلم و اللہ سوک دی غر ظالم ممن افترا دا آغا چانا چی تڑل کہ یا اللہ پا اللہ بانے دروغو او کذب بی آیاتی یا دروشن گنی آیاتو ند اللہ کذب منا تکذیبی کی آیاتی کی دری قول دی یو آیاتو ند اللہ برباد کرا فیم دان بیاو موجزات نمانی درین دا اللہ قدرت نمانی نولائی کا اللہ ویدہ انسانان چی دے وہ برسے کی دوی لرانا سیبون دو دی سر کتاب تقدیرنا من الکتاب کی معنی تقدیر ہے روح ساعت مسترد شرف الدعا ملیکی چکل روح تے آخلی وردبو جستا سوا معبودان سشوا رکشو کنا حتی تردی پوری زعفا وقت جات ہم چراش دوی لرسولنا سائے زمن نوشن دوی وفات کئی قالو سب اردوی اینما کنتم سشوا غصو شتا ستر آمدت شویلی من دونی اللہ شواد اللہ نا قالو دی بوی شدو اللہ عن ناس من نورکشول نکان خلق اخونا خبر وار وشہیدو گوئی بور کی آلان فسین پخبرو زانو نو باندے انو پتی خبر آئی یقین اندوی شریع کافرین و غیر مسلم بس پخبر بے قرار ہوتی ان کافر عرب مطل کی کنشہ المر ایو خوزو بے قراری سڑے پخبر قرار نگل کی اس اس در قیامت حالی کلچ دا مشران وروس اور داخل چی بنیز بس را کشران را کشران بوئی اللہ را مشران برباد کا دی من غر کرو دی مولیانو غر کرو دی پیرانو غر کرو چی من بید دی نالا ورو پبل طرف مانے نقال او بوئی چی ادخلو داخل چی فی امم ان پا آڑالو کی قد خلد چی تیر شوی دی من قبل کم ساس نوران من الجن والانسی پیرانو انسانان فی نار دیور کی زیور کی گئی قال کہ مانا دے یقول دا ایندہ زمانہ کی بوئی چونکہ دا اللہ تعالیٰ کارونا چھے ایندہ زمانہ کی دی دسی ثابت دی تب دا گمان کے لکھ پخوا زمانہ کی جشوی لکھ اللہ خوال اللہ دے رو کل ما آر کرا اللہ ویدہ خلط امتن چھ داخل شے اڑلا لعنت اقدہ لعنت وی پر اقبل مسلمان دے تردی چھ راجم شی پیا جمعان ٹول پدے اور کی نوبوی اولا رسنی دیا اولا نوبارکی ربنا اے رب زمن یعنی آئی وڈا لبوی دیدوی مبارکی اے زمن ربا
هؤلاء دي انسانان و دلونا من گمراه نور کا دوی لعذاب دچر من النار دورنا اللہ با جواب کی شیوا دیتا سنا آگوی نا طول لدچر نعذاب دے نقال ہو بوی اللہ تعالی لکل انداری و شخص پارا دچر نعذاب دے ولیکن لا تعلمون مگر تا سپوئے گئے نام مشرام بھی سوئی کشتران لبی جزے ہو رکھے گئے بی شرفو منگ سر سکوتا کہ ڈرنڈے منڈے نوے منگ بتا سوئی لکو پر و شرک دا سبوری چھ بلکل منو تحقیق ہم نکو وقالت نوبوئی اولنی دری بلی بارکی فما کان لکم ننشتا سوئی پارا علی نفم بانی من فزن سغر والی تحپی و لنگر فزوق العذابان ہو سکے عذاب ما کنتم تکسبون پس سبب دا کسب جتا سکڑے میش غلط کارونم کھڑی دی روس آیات کی اس اللہ تعالی تخویب اخری ورکی حاصل بیدئی دا جہنمین با آقا وقت جنت تداخل شی جکل اوکا آقا دستنی دا گندلو دستنی بری سوری کی دن نوزی ایدان نوزی مانا بلکل نشد دے اِنَّ الَّذِينَ آئِقِنَ نَغَ اِنسَانَانَ كَذَّبُ بِ آیَاتِنَا چدرو جنی گندلی اس منگ آیتنا وستک برونا حاولوی کڑی دے غینا کلاو بنکڑی شی لهم دوی لڑا بواب السمائی دروازی در آسمان ایدی ارواح خلا بلکی ایدی ارواح چلانے سی جن لبیزی دا خویو مسئلہ دویم ولا یدخلون الجنت و داخل بمنشی جنت در حتی تردے پوری ایلی جل جملو شنن نوزی داو کاللہ اوی پا سوری دی گندل و دستن کی گندل و دستن دا دی پری سوری کی شکل اوک ننو تو پی با داخل الارش جنت لن دا خونن نوزی کرن دیم قول باز مفسرین زگر کئی شدین مراد مضبوط ترسائی کیبل مفسرین لیکی آیات دلیل پدی دام مشرکی مدوم رگڑ غٹشی رکھو کارو ان دلتا وکذالک اللہ ادقشان نزل مجرمین منجزاور کو مجرمین لرا اسنور تخویف لهم دی انسانان لرا اللہ من جہنم دی جہنم نمحادن پر شنری ومن فوقیم او دفاسی اللہ غواش بڑستنی حاتر اور والی لان دی فرش پاس بڑستن چود جہنم دور دا قرآن کے اللہ فرمائی فی عمد ممد دلا دور پی پونی پدی کی بیور دلا نکم اک قصر او دا بور دا بنکم سحال کی برای گیری دا خلق وَكَذَلِكَ اللَّهُ اِذَا قَشَانَ جِزْوَالِ مِنْ مَنْ جِزَاوَرْكَ وَسُلَمْكَ وَنْكُ لَرَامْ وزیر جانب مقابل اللہ وَالَّذِينَ آمَنُوا آغا انسانان شیمان راؤنو وعملوا الصالحات وعمل کردو قرآن و سنت برابر مُنگنو مکلفکو یو نفس اللہ وسام اگر دخبل وش پوری دیتے ویلشی ادخالی الہی آسر کی جوار پار دو سوال مقدر دا کافر اسی دا اللہ خبر رد پر کی دے شیدے دا وسطہ باروا آیت کے اللہ جواب کو چیزے دا خپل وسطہ سوا پر سلیبان بارنا شو اولائی کا اللہ ایماندار انہیں کمل انسانان چلی اصحاب الجنتی خاوندان دا جنت دیون فیا خالدن دو بھی پائی کے امین شام اسی آئے کی جواب دا سوال دی ممنان اخبر دنیا کی اوبستہ لکتا کریم کھڑی دی جنگونا طبعاً کینی اوران اشتا اب اتسنگی اللہ ویغار چو باسم نزعنا کمانا دی اشتلو لربکو منگا ہم آغا سفی صدوریم چی دی پسینو کیلئے من غلن کم خبگان غم غیر اختیری جگڑا مگڑا چرا گرے با تجربہ یہ گی با ہم انتاعت امددی تصرف لانے علا نارو نحنونا سور محمد کی برے شیغا اسوی جنت تداخل ادن دا گورا ڈیرلوین نعمت تے شکر باسے وقالو دے بووی الحمدللہ یٹو سپتنا دا کمال اللہ لردی اللہ زی آغا اللہ حدانا لہازا چوئے رسول مونگ دے لڑا وما کن نونو مونگ چو رسیو لولا ان حدانا اللہ وکچرت مونگ اللہ لے دے اللہ مولے دے اتنے ویکڑے لقد جات یقین راگلیو استائج درب زمان بالحق پرشتے ومونگ دے تابیداری کڑے واہ اس نداغانے شروع شوئے
آواز بوکڑے شی دتسو دقه جنت چې ده الله تاسو په میراث کې درکړی شو بما کنتم تعملون تاسو د عمل د وجې جنت کې معنا د پټوالی ده دام د الله په نعمتونو باندې پټ دی میراث ورته وری وای میراث انسان له آسان راځي جنت هم د خلکو له آسان راغی هر انسان جنت جهنم کې برخه ده جو سڑے جہنم لڑاڑو بل جنت لڑاڑو دی جہنمی تو جنت برخہ اغلی میراث کے اللہ ورکی تا اق جنتی جہنم برخہ دی بل اللہ میراث کے ورکی دویم سوال کنتم تعملون نمالومی کی شی عمل کی جنت لسڑے داخلی کی پا عمل حدیث مسلم کے غرازی دا اللہ پر رحم جواب دارے نفس داخلی دل چی دا اللہ پر رحم باندی حال ته به درجه وغیرہ دا چیزا تا عمل دو جنی وسنی دا وَنَا دَا اللَّهِ عَوَاز بُوْكِ اَصْحَابُ الْجَنَّتِ جَنَّتُ وَالَا اَصْحَابَ النَّارِ هُرْ وَالَا لَرَا اَن تَبْسِرْ دُنِ دَالِ قَدْ وَجَدْنَا يَقِنَ مُنُنْ دَقْلَ مَا آغَدْسُ وَعَدَنَا رَبُّنَا چِمُنْ سَرَ وَعَدَا كَرِوَا زَمُنْ رَبْ فحل وجدتم ايتاسو من دکڑو ما آغسو وعد ربكم چکم من وعد کرساو سر ربا حقا یقینی نوسر خوش اللہ وعد کروا جنت دے مزیری حور غلمان نوخو ملاو کرو بسم اللہ الرحمن ستاو سنگو قال نعم دے بیش نو اعلان بو کی اعلان ان کے بینوں او دس آتے اللہ اس ترغیب تقوال اللہ عنات اللہ یا لزعالیم انشد اللہ لانتی تقوال زالمانو یو چال دے مال ورکے پسودو هشام بن ملک اللہ یو قران حکم چې تعالی اور شهیدو بس پر سرمایه اوال اوسد پری دا دار ایمان ته حاضر ویلیش خالد بن ولید عباس رضی اللہ عنہ شورا پری وته دی دی سود معاملات اوس ویلی چې کله ایمان په نفس مړای نو اولنی سود معاملات دوی خطر کې آیات ویلی عباس رضی اللہ عنہ اولنی کا سود چې یقیني اذان الله کی اعلان دیر مال او پاکل کومای د سود نوې ویلی مال خپل رسول مال لا کا چې سم رسول دی غټول تعالی پاتې دا ظالمان سوک دی خاص کر دے بانکی اللذین آغی انسانان دے کون وقت بن کردن سبیل اللہ اید اللہ دلاری دی پسی بے دوی اخیر رائے وشن فی عقی وغیرہ دارا لیگی شبحات احلیل ہم فرمائی صحیح تصویر دے آئی لبی پرید امنا زان لبی استعمال امنا دی سخت مقابلہ و مبالغہ دا براوالو داراقی پا غریبانانو بانے بے خرچ کی زان سپی براوالی دویم پا دے اللہ رمانو ظلم دے کدر یا ایوہ اللذین آمنو اید ایمانوالو اتقو اللہ دلاللہ نیرے گئی وَذَرُوا فَرِيدَ اَغَچِ بَاقِ پَاتِ دَي مِنَ الرِّبَا كَمْ گَٹَا اِن كُنْتُمْ مُؤْمِنِينَ اِن تَدَا شَرِ مَانِ وَرَضُ السَّنَئِ مَانِ كَاتِ انکار کا ان کی تا اس کی ایمان دے اللہ دے ایمان تقاضا سد کا ان کی دے کے منشی دے کے گوا لیکن کے تُرپ کے جانم لبائی لرہ ہونڈا ایمان رجال ان سے سڑی دی یارفون چی پیچھے دی کلن آئیو پپلون خوم تیر انسانان دے سد پر اگٹھو لگی دلی کیوں بدی برابر دا آئی شرط پریدی اللہ چې کوم انسان د سود کاروبار نه پریدي جهاد پر دي انسان سره د رسول الله دی جزیه اعلان د جنگ دی شپق وو کسان سره الله اعلان د جنگ کړي یو په دې اجازه اجازه نشته اعلان د جنگ سمانه اواز وو کی یو مان جنت سری کی چې پای دنه کې بل الله رسول الله علیه وسلم او جو وو چې مصطفی سلام الله علیه پتا سو سخت خبره ده لم يدخلوها عرف ولا داخل دي جنت لرا به معنا ده هم يتمعون او دته ملړي چې موږ داخل شو دشمنان دي الله دې دشمن عمل نه خبرو نه شوت خوري او عمل هم الله نه مني درو سره دي داخل درې معنا ده را اوس لیک جان نه الله اعلان وکړو وایزا په ټیم شو اړول شي خپل خو دې خپل کو مقابل کې هوځيږي تلقا اصحاب النار په طرف دور والا د سود کاروبار کې چې حلال بوري نه بیا خو هغه سره د مرتد ہونے جګړه مخ کار دی تک ابو بکر چې کړه واه حضور به ور واړې ملایک دوی می سره هغه ګنا غنی خو لیکن من کی گنا یو قال او بو یی دیر د وجنا را پر مفسرین کې د سره به ده شي لا تجن دی لکه سره باغ نه سره جن دی انتظار قوم سره امیر المؤمنین هغه باندې لازم نشي دې خلق په خلاف باندې جبهه خلاص کی وی وجنی قتل کی دې زری کی فَإِن لَمْ تَفْعَلُوا وَنَادَى مَن آواز بو کچر تمن نہ کڑے شوی دی سود نہ اللہ او انت ہر شی بہ ہر بن پ جگڑ بانے من اللہ او رسول دی اللہ او رسول یعرفون من شدی بو صحیح اللہ او خود دی قالو ور دو بو ہی شما کتا سو توبہ وے سا دا فرق رسا سنا جمع کم سا تری فر توبہ دا منا سڑی دا خپل مال بیر توار کنی معلوم بس راہ کر بانوں مال خرچ کا
فلکم سره تاسو پر الله وی رسول مال د مالو نو تاسو لا تزمون تاسو منظور نه کوي چې ګټواله ولا تزمون تاسو بزرم نشي کېږي سرمایه مو شوځيږي پیدا درنکړه عجیب قانون دی قرآن و ما کنتم تسکبرون شکم تکبر نه بل پرې دې چې تاسو له موکي نه تا پرې ظلم دا وي تاسو وی چې عارف ولا بل جنت ته وسه کې بیان درې ها اولای تاسو چې مال په شود ورکړي ډیر غریب دي فقیر دی محتاج اللہ انتظار ہوتا ہوگا چکر مانتا سدر در بے گی عرف والا دی کڈیر غریب دی ایدا خلق اللہ سے دقے کتنا حدیث کی راجی نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی قسم مکڑو اللہ ہم نے کہا کہ دی بندہ عمل نہ مگورا ادخل الجنت کی نشا عرف والا جنت لا بیم نبی یرا پدی مانی پتا سو مانی دل پے چا بنے پر ہم کوئی ورسی جنت نیٹ بچی پورا شوا چرا بغے مڑ و ما سر نشا وے زبل میش بے راگی بے بچی والا مڑ پر میش بے راگی پردیش استاخوا لرا دی دا حال بیل اللہ تعالی بو از دی لایق ہم چہ دستر نہ حکم دے دی بندہ سن نرمی کرے دا اور والا دد ٹول گناہ ہونا اصحاب جنت دی جنت اندر نافذ علینا سمر کے ساں کے ہم مانی من المعیوبا او من ما یرن من المعیوبا شان اللہ در کڑے رے معمولی نیکی ہمس پکا نہ رہے القرور دے ڈوڑے و ان کان اللہ کے چہ دی دا سڑے جستانے مال اخر سے رے یا زو عذر دے اللہ در کڑے شہادی لازم دے پتا بنے انتظار ہوئی شان اللہ یخن اللہ بن کڑی دا نظر تو من انتظار مسلمون حرم کی وان تصدق اللہ کے صدقہ ہم کڑا ہوندا تا اس لغور دے اللہ دی غیرتی دی سڑے دے اصل کی تحریر و تحریم کو دنیا ایک سلمان دے ورکڑے پشود شود خنا لے لیکن سلمان مالم نے لڑی بس دے شروع تو ہے سلام چلی ہوئے دین اور دا پس دن لحمن اللہ مشہدہ و تدائی بنو ٹوکی زبر معاف کم یا لحو لحو ان کنتم تعلمون کہ پوئے کہ بے دور صدقی عروس آئے کہ تقریب و خوری دایات حاصل لائے لائے ماشوان راجمہ شٹو کی کئی سبیزی اے انسان تو کوٹا نہیں ننتا سوئی دی انسان سر مالا دا نرمی اوکڑا قیمت را روان دے زبطا سر نرمی اوکما سم راجمہ سر سر علمانی کیلی کی شدواری وشی دی واتقو یومن سوگی دی وی ریگی دازا اور زنا ترجعون فیہ اللہ چھو بگر زور شیف پائے کہ اللہ اللہ شاید پینے راجی مجھول اسی غیبی علی وہ مانا دیز دے اللہ اس طاقوں نے کہ خوخنی مالا برا زی زکا دو گر زور دے برا حیات الدنیا دے جن دنیا بی انت مصرف ہے من دیا دو باس دوی لکا سن چھو دوی دیا امت وفا بے بور کر انشاء اللہ کلو نفس فراری و نفس ما سب سزار آخ عمل چکم اکڑے وہم لا یزنمون پر ایک خلق مانے بان لا یزنم نشکی رے روس آت طویل شا آیت المدائی نا جزا من جنس العمل لکھا دیر مسائل علماء دی بارا کی دکھری لی دوی شکر دیر اللہ مگم پر خود اللہ وما کانو بی آیات نایت ار جملہ کی بزان لفید بیانے گی روس آت کی ترغیب دی قرآن یا ایوہ الذین آمنوا اید ایمان ولقدو یقین اللہ تجکر ما ملکو بیدین اندے وقر جراجل مسمات بیمو تفسیر پہنے پکبو یعنی سید علم ہدن ہدایت دے رحمت دے قوم لام باز قالو دې دا مطلب یو شی که خرڅوي په نقد باندې یو که په قرض خرڅوي بل دار نه کې مگر د قیامت اخ قرض ودا دین دي قرض کې مقصد احسان دي مگر د حقیقت د قیامت دین کې مقصد ایو است دي دا معنی د حقیقت د قیامت چا سر د قرض معاملې کوي نه له وی دي قرآن اعوذ بالله يوم باورز من يأتي الله شراب شيء قد قيامت يقول الذين نوبوا يا إنسان نسوش دي هذا إسرائيل من قبل أولان دي فجاءت رسول ربنا يقين الله غلي أستعيز رب زمان في الحق فرشته ومن يتكذبوا كانوا راقل خوا من هو نمال فهل لنا يشتمون دبارة من شفاعات وسفارشين شوكي زمون دبارة یا واپس پہ شو فنا ولا ساعت کے اللہ عمل کو غیر الذی سوال عمل نش من کڑے دنیا بلا نشو تقوا تقاضا را نا کل کل عمل نو کو یو چار دے مال ور کے بسود قد خسر اللہ قران حکم جتا لو رشیدو بس بل اور شان دی نا ما سر یفلا سجدی دزان جھول کڑی ری در ایمان تقاضا یا کسی دی دیا دو وتی اس خالد ابن ولید حاصل بدئی عباس رضی اللہ عنہ جسم کو اسوار نے پیدا کون کی چھو معاملات کڑی ہو اللہ تحلیل و تحریم ایمان راوڑو ان ربکم یخن لعرب صلی اللہ علیہ وسلم اللہ جی آقا اللہ خلق السماوات والارض شاقی پیدا کنے عباس رضی اللہ عنہ کسو ستت ایام ان پاندازر شپگو رزو
خاص کر دے بانکی جے تحقیق اکاؤنٹ وغیرہ داخل شیخ الاسلام ابن تیمیہ مجموع الفتاوی دریم و پنجم جلد کی دی پسی بے دوی تحفی عتی وغیرہ دا بے ذکر کرے مختصر کتاب العروض امام زہبی اہل علم فرمائی یک شمارا پٹھئی عید میں پریدی بے طلب کی عید آشپا زان لگی استعمال ایمنا جلتے دا براوالو دا وشمس و نوری بیان کرے والقبر و سلومی و سوری طول تعبیری بی امری دا اللہ بہمارو زان سفی براوالو رد شرک الخالق یا ایوہ الذین آمنوا ایمانوا علاو اتقوا اللہ ذلانا دی اللہ نے اختیار دا مخلوق دیا والعمر دا وزرو پریدی آچی باقی پاتی من الربا کم گٹا ان کنتو ممین کتا ساتھ ایمانی چلا پا دے مخلوقات دیو مخلوق دا عیسیٰ و برخور کردی دا ویدہ سڑے پا قرآن مانے کافر دے بلکہ دو ٹوش شنیسی مواری واجہ اللہ تاس کی ایمان دے اللہ ویدی ایمان تا خازا تبارک اللہ ہو انسان سود بری گٹ لگی دلی تفریح اللہ چی کم انسان تو سود کاروبار نہ پری دی دسی انسان سر